دینه مخکې تقریبا موږ په اوله، دویمه او پنځمه او شپږمه ناحیه کې د مرستو توزیع کړې وه، تقریبا تر 4000 کورنیو پورې. نن چې دی په جلال آباد ښار کې د 4مې ناحیې دپاره چې تقریبا تر 2000 پورې 1300 دي، خو کابو تر 2000 پورې کورنیو ته دغه مرستې ویشل کېږي. البته دا کورنۍ چې دي ناچاره دي او ناچاره موږ داسې تعریف کړي دي چې بیګا ته د خوراک دپاره یو څه ونه لري. دا د مرستې چې دي د کرونا فنډ کمیسیون له لوري دي. کرونا فنډ چې دی د ننګرهار د والي صاحب په نوښت باندې ایجاد شوی دی او په راس کې بیا 3 کسه ډاکټر صاحبان دي د ننګرهار، چې د ننګرهار ولایتي شورا غړی ډاکټر صاحب ناصر کاموال دی، د ډاکټرانو د اتحادیې رئیس دی البته ډاکټر ایمل زکی، او د اتاق او سرمایه ګزارۍ رئیس چې دی ډاکټر صاحب شمس. دا 3 کسه چې دي په راس کې دي. نو دا مرستې د عام ولس لخوا شوي دي او تاسو نن ګورئ چې بیرته عام ولس ته د خلکو تنظیم روان دی. موږ د شپې نه لګیا دا پیکیجونه، خدای دې رضاکارو ملګرو ته خیر ویسي، د شپې نه لګیا دي همدا پیکیجونه ترتیبو. د 4مې ناحیې مسؤلیت چې دی استاد ببرک میاخیل سره دی، بصیر سباون دی، عبدالزی صاحب دی منابع بشري رئیس، او دی دې خیر ویسي. نو تاسو دعا کوئ چې خدای د کرونا په خیر ختمه کړي او دغه فقر د خدای په وطن نه ورک کړي. خیر ویسي.